السلام علیکم. نن چې زموږ لیکچر دی هغه دی سیستم انټرنیشنل یا اس آی. نو اس آی څه شی دی؟ اس آی فول فارم زموږ سره دی سیستم انټرنیشنل. سیستم انټرنیشنل سیستم انټرنیشنل زموږ سره د یونټس یو انټرنیشنلی اکسپټډ سیستم دی. یو داسې سیستم دی چې په دنیا کې څومره یونټس دي نو دا زموږ سره په دې سیستم کې شامل دي. It is a system of unit. It is a system of units. ها موږ وایو a complete set of units. A complete set of units. Set of units of all physical quantities. څومره چې زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دي د دې ټولو فزیکل کوانټیټیز کمپلیټ یونټس زموږ سره په دې سیستم کې شامل دي او دې سیستم ته وایي سیستم انټرنیشنل. سیستم انټرنیشنل چې کوم دی نو دا جوړ شوی دی په 1960 کې. په 1960 کې دنیا چې کله ګلوبل ویلیج شو نو د دې ضرورت پیښ راغی چې مونږه په ټوله دنیا کې داسې یونټس انټروډیوس کړو چې د ټول فزیکل کوانټیټیز لپاره هغه زموږ سره دي. د دې نه مخکې لیکچر کې مونږ فزیکل کوانټیټیز ویل دي. څومره چې زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دي په دنیا کې به د هغې لپاره مختلف یونټس استعمالېده. نو په 1960 کې کېناستو ساینټسټ کېناستو فزیسسټ کېناستو او یو انټرنیشنلی اکسپټډ سیستم یې جوړ کړو چې په ټول دنیا کې څومره زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دي د هغې لپاره به یو داسې یونټ چې زموږ سره چې هغه په ټوله دنیا کې اکسپټ دي. د 1960 نه مخکې په دنیا کې مختلف سیستم استعمالېدل. لکه په هغې کې زموږ سره اګزامپل دی یو سیستم زموږ سره استعمالېدو. یو سیستم هغې ته وایي سی جی ایس سیستم. سی جی ایس سیستم کې زموږ سره څه و؟ سی مطلب سنټیمیټر، جی مطلب ګرامز او اس مطلب سیکنډ. مطلب دا د سیستم چې په دې کې بعد د لینث د لپاره لینث چې یو فزیکل کوانټیټی ده د هغې لپاره د هغې د میجرمنټ لپاره به سنټیمیټر استعمالېدو. ماس چې یو فزیکل کوانټیټی ده د هغې د میجرمنټ لپاره به ګرام استعمالېدو. او ټایم چې یو فزیکل کوانټیټی ده د هغې لپاره به څه استعمالېدو؟ سیکنډ به استعمالېدو. نو زموږ سره یو سیستم دا و. بل سیستم زموږ سره کوم و نو هغه و ایم کې ایس سیستم. په ایم کې ایس سیستم کې ایم مطلب دی میټر، ایم مطلب زموږ سره دی میټر، کې مطلب دی کیلوګرام او اس مطلب دی سیکنډ. مطلب دلته به د لینث دپاره میټر استعمالېدو، د ماس دپاره به کیلوګرام استعمالېدو او د ټایم دپاره به سیکنډ استعمالېدو. دویم یونټ. دریم نمبر چې زموږ سره کوم سیستم و هغه زموږ سره و اف پی اس سیستم. اف پی اس سیستم کې څه و؟ اف کې اف مطلب دی زموږ سره فوټ او پی مطلب دی پاوند او اس مطلب دی سیکنډ. مطلب دلته به د لینث دپاره فوټ استعمالېدو، د ماس دپاره به پاوند استعمالېدو او د ټایم دپاره به سیکنډ استعمالېدو. نو مختلف زموږ سره یونټس وو. سیستمز د سیستم کې د هر یو فزیکل کوانټیټي د سیم فزیکل کوانټیټي تاسو ګورئ لینث مختلف یونټس دي، ماس مختلف یونټس دي. یو خبره به کې صرف کامن و په دې درې واړو سیستمز کې چې د ټایم دپاره درې واړو زموږ سره سیکنډ استعمالوو. نو دوی داسې کار وکړو چې په 1960 کې دوی یو داسې سیستم جوړ کړو چې دا سیستم کې څومره یونټس وو هغه په دنیا کې ټول سیم وو. لوکلی مختلف یونټس استعمالېږي خو لکه تاسو که وګورئ نو په دنیا کې زموږ سره د ماس دپاره انټرنیشنلی چې اکسپټډ کوم یونټ دی هغه زموږ سره دی کیلوګرام. د لینث دپاره چې کوم دی هغه دی میټر. د ټایم دپاره چې کوم دی هغه زموږ سره دی سیکنډ. او دې سیستم انټرنیشنل والا دا فزیکل کوانټیټیز بیا هم ډیوایډ کړل دي. لکه موږ چې وایو چې زموږ سره فزیکل کوانټیټي درې قسمه دي. ستاسو په لیول باندې موږ صرف بیس فزیکل کوانټیټیز او ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایو.
خو نور سیستم انټرنیشنل والا څومره چې فزیکل کوانټیټیز دي دای په درې ګروپس کې تقسیم کړل دي. یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز، بل ته وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز، او بل ته وایو سپلیمنټری فزیکل کوانټیټیز چې هغه زموږ نیکسټ لیکچر کې هغه زموږ سره شامل دي. نو دا زموږ سره و سیستم انټرنیشنل. ثانک یو ویری مچ.